چې رقیبان ناست وي او غاړه راکړې زه به د هله ایمان وګورم سپینې خولې او د بوسو شکرانه نه کوئ خو شکایتونه له پیزوان او له چارګله کوئ خدایه د بدرنګو مینه عامه کړئ چې ښه شو د ښکلو ښکلو جونو مو زړګي خوړلي دي بېلتونه زه د سم په رواني تکلیف اخته کړم بېګا مې تصویرونه د لالي خوړلي غریب به په پیوند جامو تیر که اختر د خان د زوی کالي وه بدلیدل را بدلیدل نن را سره په دغه ادبي او هنري خپرونه کې د دویم ځل لپاره سلیمان تلاش شتون لري تلاش صاحب ستړي مه شئ په خیر راغلی مننه سلام درنښت او پښتانه مینه اکمل صاحب تا ته او څوک چې موږ ګوري ستا د یوټیوب ټولو مینهوالو ته تمه د روغه جوړ وایي ډېره زیاته مننه تلاش صاحب دا راته وایي چې ژوند څنګه تېرېږي الحمدلله ژوند ښه روان دی اکمل صاحب د خدای نه راضي یو په هر حال شکر دی ډېره زیاته مننه تلاش صاحب مخکې له دې چې بنډار وکړو څو کلامونه اورو هغه نه وروسته به بیا بنډار وکړو اکمل صاحب له غزل وړاندې څو بیتونه وایم نوي بیتونه دي په مینه اورو بیتونه داسې دي چې ستا په سترګو کې ځان وګورم لکه چې واړه جهان وګورم چې رقیبان ناست وي او غاړه راکې چې رقیبان ناست وي او غاړه راکې زه به د هله ایمان وګورم دغه بیت خو ځل بیا چې رقیبان ناست وي او غاړه راکې زه به د هله ایمان وګورم چې د غربت له شره نه خلاصېږم خاورې یېرې به یاران وګورم څومره ښه مننه اکمل صاحب غزل ته راځم غزل هم نوی غزل دی په دې هیله چې ستاسو هم خوښ شي او د لیدونکو هم خوښ شي غزل داسې دی چې د مین زړه له عادته مجبور مړ دی د مین زړه له عادته مجبور مړ دی یو سړی د محبت په قصور مړ دی د مین زړه له عادته مجبور مړ دی یو سړی د محبت په قصور مړ دی خاموشي د جنگ پرسته نړۍ وایي چې راجمه پښتانه کړی تنور مړ دی خاموشي د جنگ پرسته نړۍ وایي چې راجمه پښتانه کړی تنور مړ دی جهالت به ولې نه کوي وزرې دلته عقل لیلام شوی شعور مړ دی اکمل صاحب جهالت به ولې نه کوي وزرې دلته عقل لیلام شوی شعور مړ دی عجیبه نه ده په دومره لوی جهان کې عجیبه نه ده په دومره لوی جهان کې د ملا زوی د هندوې په لور مړ دی عجیبه نه ده په دومره لوی جهان کې د ملا زوی د هندوې په لور مړ دی خلک خپلو دښمنانو پسې ژاړي ته خوشحاله یې چې نن مې تربور مړ دی د یوې مړۍ ډوډۍ پسې راوتی د خانانو په درشل کې مزدور مړ دی د وخت جبر مو په خوله لاسونه ایښي اکمل صاحب د وخت جبر مو په خوله لاسونه ایښي که د حق ژبه ګونګۍ د منصور مړ دی د وخت جبر مو په خوله لاسونه ایښي که د حق ژبه ګونګۍ د منصور مړ دی ستا تلاش په شوګیرو مین سړی دی ستا تلاش په شوګیرو مین سړی دی دومره وخته چې ویده دی ضرور مړ دی ډېره مننه اکمل صاحب بل کلام اورو غزل وایم نوی غزل دی په دې هیله چې خوښ مو شي اکمل صاحب د غزل نه وړاندې دوه بیتونه وایم د تللي یار په جفا فکر کوم د تللي یار پر جفا فکر کوم سوی چې لم دی ورته غلی ناست یم نه ترې رغېږم نه یې زور لرمه نه یې د زور یم نه رغېږم ترېنه د عشق غم دی ورته غلی ناست یم جانان لا نه دی د واده تلاشه عمر یې کم دی ورته غلی ناست غزل ته راځم اکمل صاحب غزل داسې دی چې د ښکلو ښکلو منتونه به تر کله کوئ ړانده یې څه ویني ړندو ته ګډا سله کوئ د ښکلو ښکلو منتونه به تر کله کوئ ړانده یې څه ویني ړندو ته ګډا سله کوئ یا شرمخانو یا د وینو سوداګرو خلکو څو به یې پلورئ څو به شوکې له کابله کوئ یا شرمخانو یا د وینو سوداګرو خلکو څو به یې پلورئ څو به شوکې له کابله کوئ تر څو به تش د شګو بند تړئ او مخ ته به ځئ تر څو به تش د شګو بند تړئ او مخ ته به ځئ په لوسو پښو مزل به څنګه تر منزله کوئ تر څو به تش د شګو بند تړئ او مخ ته به ځئ په لوسو پښو مزل به څنګه تر منزله کوئ د سپینې خولې او د بوسو شکرانه نه کوئ خو شکایتونه له پیزوان او له چارګله کوئ د سپینې خولې او د بوسو شکرانه نه کوئ خو شکایتونه له پیزوان او له چارګله کوئ په پښتنه خاوره د زړونو رابطې هم پالئ لکه د مینې زمزمې چې له مورچله کوئ په پښتنه خاوره د مینې رابطې هم پالئ لکه د مینې په پښتنه خاوره د زړونو رابطې هم پالئ لکه د مینې زمزمې چې له مورچله کوئ رباب به هم غږوئ ښې سوي ټپې به هم کوئ خو ابتدا به د تلاش له دې غزله کوئ یو بل کلام مننه اکمل صاحب
غزل وایم د غزل وړاندې څو بیتونه وایم د خودغرضه یار وعدې درده د خودغرضه یار وعدې درده را بدرګه کړمه تر دې درده نه په جومات نه په مندر ښه شوې نه شوې آرام په میکدې درده نه په جومات نه په مندر ښه شوې نه شوې آرام په میکدې درده نور درته وکړمه سجدې درده او که یوازې مې پرېږدې درده نور درته وکړمه سجدې درده او که یوازې مې پرېږدې درده د تلاش سړیکو نه دې ساز جوړ که د تلاش سړیکو نه دې ساز جوړ که لکه د ډمې ګډېدې درده غزل وایم اکمل صاحب بیخي لکه ملګري د کاروان ور راسره بیخي لکه ملګري د کاروان ور راسره غمونه و لښکر روان ور راسره د دار په سر چې څومره اویزان ور راسره همه د تورو سترګو پیروان ور راسره د دار په سر چې څومره اویزان ور راسره همه د تورو سترګو پیروان ور راسره چې زه له آفتونو نه محفوظ پاتې کېدم آهونه د ادې مې نګهوان ور راسره چې زه له آفتونو نه محفوظ پاتې کېدم آهونه د ادې مې نګهوان ور راسره نه تا اورېدل نه یې شور تر عرشه رسېده اکمل صاحب نه تا اورېدل نه یې شور تر عرشه رسېده نیمګړي ارمانونه بې زبان ور راسره مقطع د تلاشه ستا د پور د ختمېدو په پار مې خرڅ کړل تلاشه ستا د پور د ختمېدو په پار مې خرڅ کړل بس دا یوه نتکۍ وه او پیزوان ور راسره ډېره مننه ډیره زیاته مننه تلاش صاحب بلا خوند دې وکړه تلاش صاحب تر دم ګړۍ مو څومره شعرونه لیکلي اکمل صاحب په دې مسله کې ورته دروغجن شم یعنې داسې دقیق تعداد یې راته معلوم نه دی شعرونه چې وي د شاعر خپل احساسات وي نو کله چې حالات جوړ وي غزل لیکل کېږي نظم لیکل کېږي نو دقیق شمېر یې راته نه دی نه داسې اټکلي څومره غزلې به مو لیکلي ممکن زیات وي خو په اغلب ګمان مې شاوخوا اتیا پنځه اویا شاوخوا ښه ډېر ښه کتاب مو چاپ شوی نه دی چاپ شوی نه کتاب نه چاپ شوی دی او نه ورته اراده لرم او نه ورته لا جوړ یم ښه ډېره زیاته مننه تلاش صاحب زیاتره شاعران داسې وي چې کله شعر لیکي نو زیاتره بیا داسې وي چې د شپې آرامښت کې شعر لیکي څوک یې مثلا خوب کې لیکي څوک داسې وي چې ریاضت کې لیکي څوک الخام کې لیکي تاسو کوم حالت کې ځان ډېر راحت احساسوئ د شعر لیکلو کې اکمل صاحب د شعر لیکل مخکې مې وویلې دا خپله د یو شخص احساسات وي نو د دې د لیکلو لپاره زما په شخصي نظر داسې ځانګړی وخت هم نه وي معلوم زه چې زیاتره وخت غزل لیکم زه د شپې لیک کوم ښه ډېر ښه تلاش صاحب وروستی پوښتنه د ژوند تر ټولو بده خاطره مو څه ده بده خاطره اکمل صاحب ژوند داسې دی چې زما یو نظم و د هغې مطلع چې وه ژوند د شګو بیابان دی نو ژوند ټول بده خاطره په اوسنۍ شرایطو کې خو بده خاطره دا و موږ په ایران کې وو مسافرت ورځ شپې وي نو هلته د خلکو یو څه خبرې وکړلې او ټولې خبرې د وطني احساس پورې وي نو ما چې دغه خبرې واورېد موږ ته یې ویل تاسو ولې خپل هیواد نه جوړوئ چې بل هیواد ته ځئ نو ما سره دغه بده خاطره دا وه چې هلته په سلګونه ځوانان پراته وه او د دغه خبرې ځواب چا سره نه و نو زه وایم کاش دغه احساس موږ سره پیدا شي چې خپل هیواد ته کار وکړو خپل هیواد جوړ کړو نو دغه خبره زما لپاره ډېره زیاته دردونکې او بوږنونکې وه اکمل صاحب ډېره زیاته مننه تلاش صاحب وروستي کلامونه اورو له هغې وروسته له ملګرو خدای پاماني اخلو اکمل صاحب نوی غزل وایم غزل څه داسې دی څه خپل مالک ریبلي څه پردي خوړلي دي څه خپل مالک ریبلي څه پردي خوړلي دي د جبر خزانونو مو سپرلي خوړلي دي له وینو ډکه خوله زبېښلی رنګ و خلنې سترګې له وینې ډکه خوله زبېښلی رنګ و خلنې سترګې کمکۍ جنۍ په یار پسې بنګړي خوړلي دي او یا جنګه تا مو څومره په جامونو وینې نوش کړې یا جنګه تا مو څومره په جامونو وینې نوش کړې یا جنګه تا بلا د کار سړي خوړلي دي و خدایه د بدرنګو مینه عامه کې چې ښه شو دا باید د سردار شاه ظهیر ته ډالۍ وي و خدایه د بدرنګو مینه عامه کړې چې ښه شو د ښکلو ښکلو جونو مو زړګي خوړلي دي و خدایه
د بدرنګو مینه عامه کړې چې ښه شو دې ښکلو ښکلو جونو مو زړګي خوړلي دي. بیلتونه زه د سم په رواني تکلیف اخته کړم. اکمل صاحب بیلتونه زه د سم په رواني تکلیف اخته کړم، بېګا مې تصویرونه د لالي خوړلي دي. یو ځل بیا بیلتونه زه د سم په رواني تکلیف اخته کړم، بېګا مې تصویرونه د لالي خوړلي دي. پښتونه خود غرضه یه غلام ابن غلامه د نورو په لمسون د ګلالي خوړلي دي. څه غم د وږي خېټې څه د کاڼي زړه خاوند. اکمل صاحب څه غم د وږي خېټې څه د کاڼي زړه خاوند او څه ماغزه مې یاره شاعري خوړلې دي. او دا مور چې نه وارث لري او نه کوم سرپرست، 40 کاله جنګونو یو بچي خوړلې دي. دا مور چې نه وارث لري او نه کوم سرپرست، 40 کاله جنګونو یو بچي خوړلې دي. مقطع داسې د اکمل صاحب تلاش ویل چې ژوند مې ایمان نه منل چې نه، تلاش ویل چې ژوند مې ایمان نه منل چې نه، سلګونه قسمونه لیوني خوړلي دي. واه څومره ښه، یو بل کلام اورو. مننه اکمل صاحب. ښه غزل درته اخر غزل درته وایم په دې هیله چې ستام خوښ شي او د ملګرو هم خوښ شي. غزل داسې دی: نفسونه شیطانی و بدلیدل را بدلیدل، نفسونه شیطانی و بدلیدل را بدلیدل، یاران می موسمی و بدلیدل را بدلیدل. نفسونه شیطانی و بدلیدل را بدلیدل، یاران می موسمی و بدلیدل را بدلیدل. د یار د راتلو زیری د کمکی جنۍ تر غوږ شو، نتکۍ و او بنګړي و بدلیدل را بدلیدل. دغه بیت خو یو ځل ځلې ووایه یاره. د یار د راتلو زیری د کمکی جنۍ تر غوږ شو، نتکۍ و او بنګړي و بدلیدل را بدلیدل. ای دلته څو کسان و سل مخونه یې لرل، ای دلته څو سړي و بدلیدل را بدلیدل. اکمل صاحب ای دلته څو کسان و سل مخونه یې لرل، ای دلته څو سړي و بدلیدل را بدلیدل. غریب به په پیوند پیوند جامو تیر کو اختر، غریب به په پیوند پیوند جامو تیر کا اختر. د خان د زوی کالی و بدلیدل را بدلیدل. ریبار به مې په نیمو نیمو شپو تر کوره راوړل، ریبار به مې په نیمو نیمو شپو تر کوره راوړل. خطونه د لالي و بدلیدل را بدلیدل. تلاشه په واتساپ ستا د سټیکر را لیږل، تلاشه په واتساپ ستا د سټیکر را لیږل. د یو بل په سیالي و بدلیدل را بدلیدل. تلاشه په واتساپ ستا د سټیکر را لیږل، د یو بل په سیالي و بدلیدل را بدلیدل. بس اکمل صاحب تور توتان او ټکی ټکی.